اویا کلنه دلبر د ژمی په دې سړه هوا کې د دې خیمه د ګرمولو لپاره اسکار ته زکوي. دلبر له خپل اته کسیز کورنۍ سره د فاریاب ولایت د دولت آباد ولسوالۍ له جګړې او ناامنۍ څخه دلته د جوزجان ولایت مرکز شبرغان ښار ته رابېځای شوي. هیله کوم ما سره مرسته وکړئ، هیڅ څه هم نه لرو، وږي تږي یو. د فاریاب میمنې دولت آباد له جګړې دلته راتښتېدلي یو. زموږ کورونه خراب شول، در په دره شو. د شبرغان ښار د پلي خراسان کمپ دوه کاله وړاندې په جوزجان ولایت کې د ځایي چارواکو لخوا د 420 بېځایه شویو کورنیو لپاره دغه کمپ جوړ شو. له جګړې څخه رابېځایه شوې دغه کورنۍ په دې کمپ کې د ژمي سړې شپې په سختیو تېروي. د دې کورنیو ډېری نارینه وزګاره دي او مرستو ته اړتیا لري. نن د قویاش په نامه یوه بنسټ دوی ته تیاره ډوډۍ راوړې. امروز نان گرم بود، پلاو گرم بود، همراه سیب و مالت. نن موږ دوی ته قابلی له میوه سره توضیح کړل. د دې کورنیو دقیق شمیر نه دی معلوم، خو نه شپېته خیمو ته مو ډوډۍ ورکړه او په هره خیمه کې لس یا هم پنځه شپږ کسان اوسیږي. خو ظاهرا دا ډول مرستې د اوږدمهال لپاره د داسې کورنیو درد نه شي دوا کولی. د دې کورنیو شمیر هم کم نه دی. د جوزجان د کډوالو ریاست د معلوماتو له مخې سږ کال یوازې په دې ولایت کې 6000 کورنۍ بېځایه شوې چې له ډلې 400 کورنۍ یوازې د شبرغان ښار په پولي خراسان کمپ کې میشتې دي.